زما ولاګ به دی خلکو خوخی چې پنیشمنت په یو مکه خودو پنیشمنت ټیکې دا پنیشمنت خودو په ما کې خوري او شعر علی خډیر ډاک دی بسم الله الرحمن الرحیم غواړه متیا را تاسو درته جون دی ول السلام علیکم علیکم سلام یاسی ولی الله الحمدللہ میں ٹھیک ہوں اے تمہارے ساتھ میں نے ایک وچ آدمی دیکھا ہے پھر اس نے افغان والا ویڈیو بھی بنا دیا ہے اس آدمی نے وہ کون ہے نہیں کوئی بھی نہیں فی الحال ابھی کوئی نہیں بہت پرانا بات ہے ایک سال پہلے تم نے پرانا اس کو دیے کیا دل ہاں نہیں بس پرانا بات ہے ویسے یار دوست ہے ویڈیوز بناتے تھے ایک ساتھ ابھی نہیں بناتے ہیں نہیں اس نے عاشقی والا سندر لگا دیا ہے میوزک لگا دیا تم لڑکی سب لوگ ڈسپیئر ہو جاؤ تو پھر ہمارے پاس آتے ہو نہیں نہیں پاگل ایسی کوئی بات نہیں ہے وہ ویڈیو ایسے ہی بناتا ہے ایسی نہیں نہیں وہ پٹھان ہے نا پٹھانوں کو تو پھر ایسا سانگ جو اچھا لگتا ہے وہ ویسا بناتا ہے ہم بھی پٹھان ہیں ہمارے ساتھ بھی کرو نا تمہارے لیے افغانیوں کے لیے بھی ایک ویڈیو بنائی ہے نیچے جا کے دیکھو تم نے ہاں یہ ٹک ٹاک والا کچھ کون لڑکی ہے یا لڑکا ہے وہ افغانیوں کے لیے ویڈیو مت بناؤ پلیز ہم ریسپیکٹ کرتے ہیں افغانیوں کے لیے ویڈیو نہ بناؤ ہم گفٹنگ کے لیے نہیں کسی چیز کے لیے تم اچھی لڑکی ہو گفٹنگ کے لیے نہیں آتے ادھر میں کسی چیز کے لیے نہیں میں ویسے ریسپیکٹ کرتی ہوں سب کی آپ اچھی لڑکی کے لیے یہ دیکھو ون منٹ یہ لڑکا ہم کو بہت زیادہ ریکویسٹ مارتا ہے یار اس کو میں اٹھاؤں ہاں بولے اولا سنگا چلے کری والا خیر دے شکر دے قسم دے بیک پین دے ہم بولے اولا مانا مرا کہ جی بیک پین جوڑے گی والے رور نہ جوڑے گی اے رور دے جوڑے گا ما قسم دے والے اولا یارا لب یو مانا ریکویسٹ والے نہیں اوچھتے لگو دیر ریکویسٹ سے دراوا چھوڑے ماں جدا اے دو شکر دے مالا قربان تا خپلے دا سکتا دے والا زالا دے غی سات دے تیر دے مکا والا کا گیم سب رکا واللہ والی اللہ دے روانے اللہ دے خوشا اللہ اللہ دے کامیاب کے نستا پس سوڑا من مار پر دم تا گیم ہم سٹارٹ کی وہ مولی دل اللہ دے خوشا اللہ دے کامیاب لرا دی شنڈ نے دا پٹاک مٹاک لرے کا سیدہ او اللہ دے ٹھوڑ مردون دے لرا مانے نا بروگا اسم نے والی اللہ آورم بگ لب بگ ریسپیک مانے نا وہ چلی گئی سوڑا دی من مار پر دم ڈاکا رہنے ہو بیا دی یا بیا دا چوک دا کٹ کا کٹ کا کٹ کا کٹ کا تصویر غلط لگا ہو رہا ہے کٹ کا یس ولولا جی نادر سرا او شیخ خوشید الحمدللہ وعلیکم السلام سم دے تاسو ولا مو خو سلیوار ما پالو پر دی سیدا ما تعالی ساحل نہ بار گپ لگاو اے دے مام ما فالو کری تا خو نه درا کړي زه به در کمیس خبره نشته ولی در کای ولی سناپ چیٹ تاسو ولی فالو بیک اوکے ساحل دا ستا خور د سیده په غلط نظر ته ونه ګوري مړه ولی الله قسم دې هر شړې را خور مور جوړه قسم دې رور مې نه دا نیا کر راغلی ما هر شړې مې خور مور دې خود دې لیټ نه قسم دې ډیسکو جوړ شو درېګا اے کنیوالی دا داستا شو زہ ہاں داس ما خو خدرو منې دی قواری نه ربندې خو غولې سنگلی سادیا پرې ده ها ولی الله استاسو مره خو خېږي ایک وران مې دی اوسه پورې مې روم خالی دی په دې خاطر ویم زم چې کوم جنې مخ کرا لا و دې تر هغه اوس نور ځای سر لګیاو قسم دې
اے زڈیر سیریز آدمی والله چې هر جنې را سره واده وک ولا ژوند مې سره جوړی ولا قبول جنې ته دسی مګورم خان ته څه وتا ته څنګه جنې پکار دا تا خو په ژوند کې وسه پوری چاله نه دی ورکړې سو زړه علیکم السلام ایف جی ویزا علیکم السلام را غزا درته شیخو مخه اجنه اجنه مال یو میټ را کته د ولی الله یو شیخو مو یو میټ او خان نہیں نہیں مجھے پشتو سمجھ نہیں آتی مجھے کچھ سمجھ نہیں لگ رہی ابھی کیا بات ہو رہی ہے اے تم کو پشتو نہیں آتے نہیں مجھے نہیں آتا پشتو تو تمہارا نام کیا ہے ان عمر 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 اب شو نہیں ہو رہا یار میں نہیں دیکھ رہا آپ کو اس کو انٹرنیٹ میں مسئلہ ہے وائی فائی ہے اس کے کیا ہے دیر تھا نا کاری سائل تجھے شو ہو رہا ہے مجھے تو شو ہو رہا ہے اس کو شاید نظر نہیں آ رہا زیادہ تخکار ہوں تو ہے ولی اللہ کا تخکار ہوں سو دے دیو پیر لٹ سی بیار آشی دی تو ورت تو ما تا نخ کاری تا دوڑا رت کاری دا نخ کاری تو حسن کی صدا بولتا ہے تم دونوں نظر آ رہے عمر نظر نہیں آ رہا ایسے کیسے ہو سکتا ہے ما تا نخ کاری تور تو ہے کنا ولی اللہ تور دے سکرین شاٹ تو بس موی لگو بولتا ہے سکرین شاٹ کھیچ کے دکھاؤں سب کو ہاں دکھاؤ دکھاؤ بے سکرین شاٹ دلتا سنگ لگا ولی کی گزمان شاتان یو منٹ یو منٹ یو منٹ یہاں پہ لوگ کہہ رہے مذاق کر رہے مذاق کر رہے ولی نہیں لیو یار میں سیریز یار کیوں تمہارے ساتھ نہیں ٹھیک ہے ولی اللہ کا نیٹ خراب ہوگا نہیں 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 ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ ولی یہ عائشہ نظر آ رہی ہے ہاں نا اس کا نام کیا ہے ایک سیکنڈ ایک عمر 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 لیو سینڈ می ریکویسٹ اگین سینڈ می اگین سینڈ می اگین اچھا چل ایڈ کرو اوکے اوکے بھی تیرا ایڈ کے ایڈ کے بیرتا میں ایڈ کر رہا ہوں بھائی یار میں تم کو واپس ڈالوں گا قسم سے لوگوں نے بولا معاف کرو ہائے ممڑا لا خدے دوستاں اے جنہ تے چیرتا پاتی کی گی بھائی بھائی ولی اللہ دے سر خاص آزاد گپ لگاو لے قسم سلام وعلیکم السلام دا چلور کٹی جو بساڑا اس پس کو دیوان دے نہیں یار یہ پتہ کھیلتا نہیں آتا جاتا ہے یہ اس کا فائدہ ہی نہیں ہے کون کون آپ نا ولی آپ آپ آتے جاتے رہتے ہو کیوں میں تمہارا گھومتے ہوں میں جاتا باتا ہوں کیا ولی ایسی تم فرانس جانے والی تھی نا تھوڑا اے لڑکی تم میوٹ میوٹ تم چپ ہو جاؤ اے اے عائشی ہاں پچھیر دے وہ سب ہاں بولو ولی پاکستان کی ہم اللہ دی وادر پا پاکستان کے کھنڈا او زڑا کا دل تا پراستا یورا چکر شئی کنا ارے یار ساحل او ٹرانسلیٹ می ٹرانسلیٹ کرو مجھے بکواس نہیں کرنا میرے بارے میں نے بول دیا تم آ جاؤ او بھائی تم نے لائف بھی بن کے یار بگ لب بگ ریسپیک والا میں نے بولا سنگ درشم چل رہے تو پہا میرا آواز آ رہا ہے اے تا سر ریسپیک کیف شتا دے ایشی ہاں اما او تا وہ ان بوکس کی بیا خبری کو سید دی سرم دے ولی اللہ دی سرم دے سمی بڑی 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 ولی ولی کو بھائی بولو کیوں بولو میں اس کو بھائی ماشاءاللہ ڈے خدے دی اے میں ٹک ٹاک پہ بھائی بنانے نہیں آئی ہاں سیدھی سی بات ہے سوری اب اچھی لڑکی نو بھائی وائف شیئر تو مارنے دو یہ کھیلتا بھی نہیں ہے ایویں ادھر ادھر کرتا رہتا ہے یہ ہم کو میں تم کو شیر ٹوائلٹ میں ڈالتا ہوں ادھر نہیں تم ولی اللہ شیر مارتا ہے لیکن کمرے میں مارتا اکیلے میں ولی اللہ بتاؤ اس کو اکیلے میں شیر مارتا ہے نا ولی اللہ شیر کا بچہ ہے میں انسٹاگرام کی ایڈ کرتا ہوں یار ولی ولی تم بھی گندا گٹر کا بات ہی کرتا ہے یار ولی پلیز تمہارا گٹر کا جگہ ہی اچھی نہیں ہے گٹر جی اس کے ساتھ مچھر یار یہ ولی یار یہ ولی بہت گندی یہ بھی گٹر منہ کھولنا شروع ہو گیا اس کو بولو تمیز میں تھوڑا بات کرے پلیز اچھا ٹھیک ہے تمہارا تمیز کا جگہ کیسا ہے جگہ کیوں چاہیے تمیز کا اس کے ساتھ میں معرفی ہو جاؤں گا نا کیا ہو جاؤں گا معرفی وہ کیا ہوتا ہے وہ انٹروڈکشن
اوکے تم پہلے میرا ساتھ ادھر انٹروڈکشن کرو, ٹک ٹاک کا جگہ ہے, اگر ٹک ٹاک پہ ایسا بولے گا نا تو اچھا نہیں ہے, اٹس ناٹ گڈ. اے ہماری گرل فرینڈ بھی ادھر بیٹھا ہے, تم ہمارے ساتھ زیادہ لین مت مارو پلیز. اے تمہارا گرل فرینڈ ہے, اے تم تو میرا بھائی, تم میرا سوری, تم بھائی چھوڑو کوئی بھی نہیں ہے پھر میرا, کیا ہوتا ہے, ہم کو نہیں پسند, ہم کو نہیں پسند یہ گرل فرینڈ والا آدمی یار, سوری ناٹ انٹرسٹڈ. اچھا ٹھیک ہے میں چلتا ہوں, اللہ حافظ. شکر دے تو کل نہیں بدلتا ناستے قسم دے والله قسم دے نن سبار سڑے دا مطلب پوری یار دے ما دا خودی دا پارا خودی رضا دا پارا یار لی دلین دے والله دا ټول خلک ار سڑے دا خپل مطلب پوری یار دے لایک او فالوور پیدا کی وا در درش ما تو ول ول درشته ون د سر بین لرم دا کوم او کوم قسم په خودی خیره کی بیت سړی یغ جوړ شي نو دغه دی مطلب ولی پورا کی نو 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 زو کوم قسم دے پار سړی ډیر زرید بار کوم والله یو می یو قسم ډی پی ولا غوا در ما زس سید مال دا خو ما سره درشته ول مینا کی پوی شو ما درغه ما سه غول پڑانگو وال مڑا لے دا ٹولی پریدا بس والله زبر ٹولی پریدا کما ی وی جی نہیں تو قتل نو زبر ہندو ما دے خلا ک گب و سر لگم دانا کو ک تو ما سر صحیح مینا کی رشتے والا دروغ خو تو بت دروغ یار قسم دے ک دروغ قسم می در توڑ پ قسم دی بار نشتا والله قسم دے ار جی نہیں وا دے درا ش ڈوک پوکرا سرو کی بیر تلاڑش ڈوک پوکرا سرو کی بیر تلاڑش والله ز چا سر والا ک دے بادشاہ آوان زادی آوان زادی یم کر دا غی خور ما تا پتا دے چٹول ڈوک پوک لرا زی والله کما سر یوم پرشتے مینا کی والله کد سر گپ لگم قسم دے دس خبر بالکل نہ قسم دے کنے درشتے او مینا ما چیر تلی دلی ولے د دروغ تا کڑی نہ درم خاوری د زڑن را سر مینا لری شرق دے پر آغا جینے ما ٹولی جنا کئی بدرو گئی خود درو نے تا دی مولا وا دی دم کی رشتے وی او او رشتے تا خورم دا خبر کولی والله کہ اوس پوری سنیک چپ را لے گئی پری دا پری دا تے تے قسم اخرى تما سر زڑن مینا کے لبی برو او دا دڑائی سر لقے دا چٹاکی جب ول لڑاکے زو قسم خم گنانو او مینا خوروس پدے ساتھ جینے What's wrong? Bhai, wallah.
میں چلا گیا میں نے بولا مت مارو قسم سے بگ لب بگ ریسپیکٹ اے تے تے ولی لو بھیا جی آپ کا نیم دو اسے میرا نیم کیا ہے ہارتا ہارے گا تو بھیا جی پنشمنٹ کرے گا جیتنے کے بعد میں کسی کو بھی نہیں چھوڑتا ہوں اے میرا What's wrong? What's wrong? What's wrong? Chandan? Wait, wait! I pledge you and I, wait. Come, Chandan. Wait, no, brother. I'll give you this. You're going to kill him. Okay. Okay. ای دوستانو تاسو یار اپشن اورم راځي غوي ته ولې لاړی هغه هغه لکان می پری هغه جنې والک می پری د خپل گیم کول نو مزه تر ونه وته نو ما ته خو وایې چې راځه را کوشا ته خو مده سره کوش خو ته ما ته واتس اپ راولې ګرشته زو واتس اپ نه لرم ته ما ته سنیک چیپ راولې زبر ته پاغي کیو دروغه واتس اپ لري دروغه قسم دې ما واتس اپ ډیلیټ کړې ولا کې لرم ولې دې ډیلیټ کړې مړ خلک زنګونه ډېر وې ولی پاکستان کی سنیک چپ کار نہ کئی کئی خواہی بانی ماں تے زنگ ہو پاگی کی پلٹر ہم لگا اسے پلٹر نہ لگوں ہوتے لگا اگے بندی کال کی اگے بانی ویڈیو کال کالم کی ولی اگے کی سکرین ہم شیئر کی زیادہ دمنا نہ چلوم کنا دا خلک زما د سپیګمو پورې چله لګیږي ودرېږه لارې کوي دوستانو زه سادیا نور نه غواړم سادیا نه زه خپې مواد ورید دلته ټول سادیا سادیا لیکي دا سادیا څوک ده دا سادیا واده ورید او دا د دروغ مینی ما سره کوي والله زه د دروغ مینی زما ریل کې جون خوقيږي چې زه ځان له جون جوړ کم دا څه مونږ ګوري نه په ټیک ټاک کې مځاړو په دغه کې مځاړو پرې د خپل مینه سٹارټ کوه دی ورید نور منګم ته جړا نه وس نور نه لرو پلی دا وې سادیا ملي گئی عائشہ لکھی عائشہ لکھی سادیا ملي گئی عائشہ سے زمانم او اے تو طاقت ڈیر گڈے کو وڑی کہہ رہے ہٹتے بلن زمان دی سے پوری برابر سی نہ لگو چھ ٹائم دا چھ دی دسی دسی راونی سم گئی کہ ہم دسی چھپ کو مو ایسا خون قسم شرمے گی ولن خدر ولی نو شرمی کوم بنا نو بیا وسه کوم ما تاسو ته ونول چې غالي کول چې معاف کول معاف کول نشته زه خو هیڅوک نه معاف کوم بس کور دی ودانې وادي ورې دي ان دا دا غي وعلیکم اوس رګیم ولګ ما اوس ر پنیشمنت پنیشمنت ولا کان ول معافی کا نو الحمدلله وادي ورې دو وسه پور خو دی لکان زنیم فریغه چې مان چا گیم وین کړو خو میچ جوړو ها میچ ما څنګه نه وځ نه درځي چی شي ناراضي ریده پریده نه نه د سانو زو په ریل کې ځان له خسته جنې خو خو ملک د په شانتي واري چې ما سره وای زه دلته په پبجی کومه کله فیسبوک کومه کله انستګرام کې ګوتم قسم دې تنګي ګم چې رښتیا نه مين را سره کوي واري چې یو بل سره په ویډیو کال خبري وکړو ها ها کله د عائشه ما ته سناپ چیټ رو لګ خپل آی ډی هم ما سناپ چیټ نشته کو جوړ لګم سم ویډیو کو خو را سره نه کې رښتیا رو لګ آ ولا مونږ واده ورې دي سوګم نه لرو بای چې خپل غب شپ ولا خپل سات تیر کو سید ولا چې مور دې سره یو پنځه میلیټ خبره نه کړل ته خوای نت کار نه کړ کړت کړت شی بن شي تعال میسج ویل درځي کنا نه نه قران می دې په لیکل خو بیخی نه پویګم وایس میسج نو بیا نو وایس میسج په کښته کنا ریګي دوه زیات لیکل کوم زه تم نه تم ما تا ته ونه چاره جینه کې وخان پیدا کیږي ولار سړی د خپل مطلب پوری یار دی خو پلی بس وایس کوم کنه یس وایس کوا کنه
لا بيو برو وايس كوا مرا قسم دي گورا گورا دا خندونه بي مرا وبس چكمي جيني سره مين شروع كم يا بي شاته دوسه گند اي وادر دي برا سره دوك پوك يا بواد دي چك لگ جو چور اجرا سره تيري کي بيست مي پري دي پشار وند منډي وي خو پليز داس شيما کوي کنه گورا درشته او مين را سره شروع قسم دي والله زبر دي رخصا تم ولا کي سره گپ لگم نو زه خو گپ نه لگم رشته ام کنه تاري مولا دم کي رشته ما دي مولا دم کي رشته ام زه سيد مولا بديم دم کي زبر دم دم کم خا ولی دم را باندې واچو تو نه ټولی زده دي نو دم را باندې واچو دم در باندې واچوم نو ثانک یو سم دم در باندې هلته په سنیک چپ کې چوم دلته نو سبا و پاریو کې ګرځې ها دلته ماچو هلته به داخله مو ګورم بیا به سره صحیح غپري